سلامونه قدرمن لیدونکو د حق وی بل خبرونه ته خراغلس زه شملن یزیم او په نن ورځ په خبرونه کې مو درته د سیو موضوع ټاکلې ده چې په افغانستان کې نظمنګ په ټولنه کې هر یو میرمن اور سره مخ ده ډیره میرمن غواړي چې خپل هیلو ته ورسیږي لمړی ذکر کوي او لاغینه ورسته غواړي کار تر سره کی نو په ډیره خورنه یو کړه د حق نه ورکول کیږي او یوازینی وینا ده چې نه انجن یا خزه باید کارونه کې او په کور باندې کینی یعنی هغه ټولنیس کارونه یا کوم دنده چې د غواړي په ټولنه کې تر سره کیږي هغه ته ورته اجازه نه ورکول کیږي نو په دغه خبرونه کې غواړو په دې موضوع باندې خبرې وکړو چې لا هم کوم ستونزې موږ د خلکو پر مخ پرتې دي چې هغه خپل خويند یا خپل لورګان نه پرې دي ته چې هغه کارو کې بل اخر هغه برخه چې دوی غواړي خپل هلی پوره کړي هغه برخه کې کارو کې نو موږ هم غوښتل په دغه خبرونه کې دغه موضوع وسیړو چې لا هم کلتوري ستونزې دي یا دا چې په اداراتو کې موږ بعضې ستونزې لرو یا دا چې د میرمنو داسې میرمنه نشتون ده چې هغوی په سمه توګه نشي کولی هغه منیجمنټ وکړي یعنې هغه د یوې ادارې کارونه ترسره کړي خو لا هم داسې نظرونه شته ده چې نه میرمنې کولی شي چې ډېر درانه کارونه یا ډېر ښه مدیریت ترسره کړي په یوازې دا ده چې حق ورته ورکړل شي او موقع او زمینه سازي ورته وشي نو لیدونکو زو د خبرونې په دغه برخه کې هغه میرمنو خبرې به تاسې واورئ چې هغوی کار کوي او عملا د کار په صحنه کې دي او تر څنګ په دغه برخه کې به تاسو د ښځو چارو وزارت نظر هم واورئ چې ولې لا هم موږ ډېرې میرمنې چې هغوی غواړي کار وکړي په ټولنه کې هغوی نشي کولی چې هغه کار وکړي یعنې دغه حق له دوی څخه اخیستل شوی ده راځئ چې دغه برخه وګورو قانون کار برای زن و مرد حق کار مسئولیانه داده شده اما به جز از اینکه زنان به کارهای خیلی شاقه که اجازه ندارن که باید وارد صحنه شوند واقعا در مدت 4 سال که ما میبینیم تغییرات خیلی مثبت روی کار شده و امروز ما حضور پررنگ بانوان در ادارات دولتی داریم شما میبینین در مدت 1 سال حضور زنان در ادارات دولتی خصوصا در خدمات ملکی از 22% تقریبا به 27% افزایش یافت که واقعا یک افزایش قابل دید است در ضمن امروز زنان در سطح رهبری هم اضافه تر از 10% زنان در سطح رهبری حضور خیلی فعال پررنگ معنادار دارند و همچنان در نشست های خیلی بزرگ ملی و بین المللی ما در بخش حضور زنان شما بینید در بخش رهبری هم حضور زنان پررنگ است اضافه تر از 10% دختر خانم ها امروز در سطح رهبری در به عیسه رهبرای خیلی قوی و مدبر اجرای وظیفه میکنند حضور زنان در همه بخش های ملی و بین المللی قابل دید بوده شما بینید در بخش ها و نشست های خیلی بزرگ بین الافغانی و خارجی شما دیدین که حضور زنان موجود بوده؟ په اقتصادی لحاظ باندې اقتصاد کچه ډیر ټیټه شوې ده او بل مونږ او تاسو مثلا هم دا سکل ډیر سخت ژمی درلوده مثلا ما په جلال آباد کې خزی وکتلې چې هغوی د مزار شریف نه راغلې وي او راسان په کابل اوختې وي جلال آباد ته تللې وي سره د دې چې دلته کابل پر نفوسه ده دلته کېدای شي خلک هغه څوک چې په اصطلاح سوالګري کوي دلته ډېر عاید ولري تر دې چې جلال آباد ته لاړ شي ولې چون هوایي ښه ده تر قریب کې ارزانه ده او خلک احساس د دې کوي چې حداقل جلال آباد تر کابل ښه ده نو ځکه هغلته تللي دي اخیر خاطره زه تاسو ته دا ویلی شم چې متاسفانه څو شیانه په همدې تېرو کلونو کې سره د دې چې موږ د ښځو ورځ ته احترام لرو ښځو ته هغه چې په هر سطح کې ولې بیا هم موږ من حیث د ښځو په دې باندې باور لرو چې حکومت په دې شي کې ډېر پاتې راغلی دی چې د ښځو دپاره باید داسې شرایط برابر کړي وای چې هغه ښځه چې ګدایي کوي هغې باید یو ځای کې کار کولی هغه ښځه چې مثلا پیغلې جنکۍ دي همدا اوس تاسو په سړکونو باندې ګوري متاسفانه د نوې ځوانۍ نجونې په سړکونو باندې کار کوي د شپې 10 بجې 11 بجې 12 بجې چې وګوري دا نجونې په سړک دي دا حکومت متاسفانه خپل مسؤلیتونه هیر کړي دي چې ډیره پړه پیسه کنه شو اچولای چې زموږ استاسو امنیتی حالات د سړي چې ډیره پام باید امنیتی حالات ته وشي تر دې چې دوی په
په اصطلاح په اقتصادي حالت باندې کتلی. په دوه کې شک نشته چې د ښځو په ژوند کې تغییر غلی دی، اما دا تغییر په مرکزونو کې ډیر نمایان دی او ډیر لیدل کیږي. بیا یو عامل یې چې موږ په لرو پرتو سیمو کې مشکل د موږ میرمنې لري، یو عامل یې جنگ و. اما په جنگ په مقابل کې یا د جنگ سه یو بل مشکل موږ هم بل هم موږ لرو چې دلته ځینې فرهنګي انانات هغه انانات چې د منلو وړ نه دي هم دلته روان دي، او دا هغه دلیلونه وو چې دلته یې هغه مشکلات جوړ کړي دي، او دا مشکل به ورو ورو حل کیږي. اما دا چې په مرکزونو کې تغییر کرغلی دی، دا طبعا لرو پرتو ساحو ته هم تلی شي. خب دی مسئله دو نکته وجود داره، یکی است که خود زنان افغانستان تلاش میکنن، تکاپو میکنن، کار میکنن، زحمت میکشن، با هزاران مشکل روبرو هستن، میان کار میکنن، عملا رسانه ها رو میبینیم، عملا دانشگاه و پانتونا رو میبینیم که میارن درس میخونن، ولی بود دیگهش که از رسیدن زنان به دوائر دولتی و کرسی های مختلف که یک نوع سمبولیک است و یک نوع فقط به عنوان ازی است که یاد چوک، یعنی ما در حکومت امو سی فیزد را گفته، امو سی فیزد را که ما گفتیم، یعنی یک چند فیزدش که باشه و یا هم جامعه جهانی سر صدای زنا نباشه و یا هم فعالین مدنی به عنوان سمبولیک آمدن زنا را گذاشتن، اما دیده میشه که اینا صلاحیت اجرایی ندارن، اینا حرکت های اجتماعی ندارن، اینا برنامه و فعالیت های ندارن که زنای بیرون دارن. بله، ما هنوز هم مشکلات داریم. این مشکلات از خانواده شروع تا اجتماع تا جامعه که ما شما زندگی میکنیم موجود است. ما منعیس زن ازی باید چشم پوشی نکنیم. شما ببینین هنوز هم دختر خانما در خانواده از طریق خانواده حمایت صورت نمیگیرند. هنوز هم تبعیض جنسیتی در خانواده ها موجود است، به او حدی که از پسران حمایت صورت میگیرد در بخش ارتقای ظرفیت، در بخش تحصیل با دختران همچو همکاری های همه جانبه صورت نمیگیره. ما نشست هایی که داشتیم و همچنان کار کرد که وزارت کرد خواستیم که قانون خانواده نهایی شود، در تطبیق قضی ما میتوانیم کمی مشکلات و تبعیض که در خانواده ها موجود است را هم از بین ببریم. در ضمن ازی یکی که ما جامعه داریم، جامعه سنتی است و یک جامعه مرد سالار است و فرمانی که از طریق مردا صادر میشه مجبور است که دختر خانم ها اطاعت کنند و این باعث میشه که یک موانع خیلی بزرگ را بر صدرهای زنان ایجاد کرده. ما طرفدار از استیم که مردان خانواده یک حمایت مستقیم از بانوان داشته باشه در بخش تعلیم و تحصیل و همچنین تداوم کار دختر خانم ها. تا زمانی که دختر خانم از طریق خانواده حمایت نشه، امی توانایی خود نمیتونه که در جامعه تبارز بده و خوبتر بهتر رشد کنه. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. موسیقي هغه هنر چې د هر یو کس په ژوند کې ځانګړی ځای لري، نو موږ خپل افغاني موسیقي چې اوس مهال از موږ ډېر نجونې الکان دغه غږی غوښتل، مو د حق د دې اونۍ په مثبت اړخ یعنې دومې برخې خپرونه کې له داسې یو چا سره خبرې وکړو چې په هغه په افغانستان کې لومړنۍ جری ده چې رباب غږی. دا چې زما خواته ایښی ده، موږ له غږولو څخه ناتوانه یو. نو نن به له هغې سره خبرې وکړو، له هغې سره به په دې باندې هم خبرې وکړو چې څومره وخت شو هغې د رباب غږول پیل کړه، او تر څنګ دا چې اوس مهال څومره زموږ خلک دې ته آماده چې یو جلۍ په دې شکل باندې ومني چې هغه هم هیلې لري او غواړي په ژوند کې هغه موسیقي هغه برخه کې کار وکړي چې د هغې خوښیږي. په دغه اونۍ کې را سره فضیله په دې برخه کې مېلمه ده. فضیله زمیر چې هغه رباب غږوي په دغه موسیقي په ګروپ کې، او همدارنګه ټول رهبري هم په غاړه لري، او هغه د ګروپ ټول تنظیم په خپله باندې کوي. نو باقي خبرې به له هغې څخه واورو. فضیله جانې، ستړي مه شئ، ډېره مننه چې موږ ته دې وخت راکړه. نو فضا هم داسې نن هنري ده، ځکه چې موږ همیشه په هره خپرونه کې داسې متفاوتې برخې چې اخلو، دا هم د مېرمنو یو حق ده او هغه مینه ده چې غواړي دوی پوره کړي. په شروع کې که دا راته ووایي چې رباب غږول دې له څه وخته شروع کړ؟ تشکر از شما که تشریف آوردین. من 8-9 سال میشه که رباب مینوازم و موسیقی را در بنیاد فرنگی آخان آغاز کردم، نزد استاد غلام حسین، و بعد من رفتم مکتب موسیقی نزد استاد رامین ساقی‌زاده درس خواندم.
به تعقیبش رفتم پانتون کابل دیپارتمنت موسیقی پانزه آلا رای زیبا. اته کار لدی په موسیقی که تیر کرده؟ ایواز رباب غگه که نوری علی دیم مخی غگه ولی؟ فقط رباب نمی نوازم، دو ساز دیگه همه، ساز ایندی، سر و دو ستار می نوازم. خیلی ډیر ښه. نو کوم یو بیا تا ته ډیر خوندر کې دا افغاني ده که نه او هغه بیا نور څه؟ بله، اونو سازهای ایندی هستن و رباب ساز اصیل افغانی است. ښه، تاسې یو ګروپ سره دلته یو ځای ټول کار کوئ؟ نه خیر، اینجا ریاست موسیقی ما در بخش های مختلف کار میکنیم که مسئولیت اصلی ما نواختن نیست. اینجا ما مسئول مدیر ازیابی شعر و کمپوز هستم، آهنگا ثبت میشم، کنترل میکنم شعر و کمپوزش. خیلی خوب. نو ساسو مسئولیت تر نور بیخی زیاد. بله. خیلی خوب. در توی چه یاد کلم پو موسیقی که تیر کردم دست کسانو سر کین است. یخ پله هم دست رباب هم زد غنگوی کنه نور میوزیکونه هم غنگوی. بدی ات کالو که متصم رستون زیوز غملی. مشکلات خب بسیار زیاد بود و هنوز هست. مشکلات خانوادگی و اجتماعی و فرهنگی و حتی مشکلات سیاسی که خیلی تاثیرگذار است بالای کار ما. و دمی روزهایی که میبینین خیلی مشکلات است، مشکلات امنیتی است، مشکل چالش های سیاسی است که او خیلی تاثیرگذار است بالای کارهای هنری و فرهنگی. خب، نو داسې په ټولنه کې موږ ژوند کوو چې هلته موسیقي هم خلک یعنی ډېر ښه دید نه لري په اړه یې که نه سنتي ټولنه ده او تر څنګ یې دا چې بیا نجونې موسیقي وغږي دا خو ډېره غټه خبره ده. بیا داسې چې چا سره مخامخ کېږي داسې ښه په ډاډه زړه ورته وایي چې هو زه موسیقي کاروم. مشکلات زیاد است از اینکه ما در بیرون میایم یا کسی مرا در یک رسانه دیده یا یک برنامه دیده عکسالعمل خوبم نشان میتن، عکسالعمل منفی هم دارن. بعضی وقت حرفای میگن که قابل تحمل نیست ولی من نادیده میگیرم چون به کارم عشق دارم و علاقه دارم. برام مهم نیست که چی فکر میکنن ولی علاقه منده خودم دارم که دید مثبت دارن و همیشه کامنت های خیلی خوب میگذارن، تشویق میکنن. تاسو هغه برخه کې کار کوي چې د موسیقي له لارې خارجي سفرونه خو خامخا لري، هلته چې بیا زوی بیا هغې په خارج کې خلک څه رقم یو فکر نظر لري د افغانانو په اړه چې هلته خو جګړې دي، هلته خو جنګ ده، هلته موسیقي هم شته، بیا هلته نجونې هم کار کوي. بسیار جالب بود وقت ما کوریا رفته بودم، دخترای کوریایی آمده بودن با گرد ما جمع شدن و ما عکس گرفتن. خیلی تعجب میکردن که میگفتن واقعا از افغانستان آمدی؟ ما میگفتم بله. باور نمیکردن که ما افغان هستم و ما پس یک دختر افغان موسیقی یاد گرفتیم و با یک کشور دیگه رفتیم فرهنگ افغانی رو نشان دادیم. کله چې د غوښتل موسیقي ته راشي نو کورنۍ دې څنګه قانع کړه؟ خانواده خو بسیار مشکل بود که قانع شون، اصلا قبول نمیکردن که ما بارم باید موسیقی یاد بگیرم. میخواستن ما طب بخونم و دکتر باشم ولی ما علاقه نداشتم دکتر باشم چون از طبقه اوناست دکتر خیلی زیاد است و باشد جور باشد. ما دوست داشتم که یک ابتکار بکنم، یک کار جدید انجام بدم که در تاریخ افغانستان نشده باشه و رباب که یک ساز سنتی و اصیل افغانی است همیشه مردان آخته، خواستم که این ساز از حالت مردانه بودنش بیرون بکنم و زنها هم یاد بگیرن ساز. و ما همین کار آغاز کردم که اولین کس ما بودم که رباب یاد گرفتم و امروز ما خوشحال هستم که دخترهای دیگه مرا الگو قرار دادن و رباب یاد میگیرن. ډېر خبری خو موږ هر خبرونه کې کو نو دلته چې د موسیقي اله اوسي او ټولې خبرې وکړو دا خو به ظلمي که نه یو نغمه به م وارو
موسیقی خو ټوله خوان کې فضیلی هر یوه موسیقي په خپل خپل ځای باندې ښه ده، خو د رباب غږ بیا نو په خلکو ډېر ښه لګېږي. په تېره په افغانستان کې په خلکو د سفرونو په اړه دې راته ووایه، خارجي سفرونه چې دې کړي دي او لومړنی سفر دې چې کوم هېواد ته و هغه راته ووایه. سفر اول ما به کوریا بود، شهر سیول، مرکز کوریا. ما گفتم که دخترای کوریایی خیلی تعجب کرده بودن. بله، او سفر اولم بود. اصلا باور نمیکردن که ما دختر افغان هستم و من موسیقی کار میکنم. فکر میکردن که اینجا هیچ چیز نیست، ما دخترها از خانه بیرون نمیشن، درس نمیخوانن و موسیقیات نمیگیرن. دل دا بیا څنګه چې جون مینه خیلی راضی موسیقی تا وی چیز غوارم کار و کمک څنګه؟ دخترها اینجا میان ثبت نام میکنن به دلیلی که شرایط امنیتی خوب نیست و خانواده‌شان اجازه نمیتن. خیلی کم از تعدادشان نسبت به پسرها. مجموع که څومره شاگردان تاسو دلته کار کوي؟ در مجموع 50 شاگرد داریم در رسالت موسیقی که تعداد کم از او دخترها هستن. بیانجونی که میالی خیلی گولشی که مختص نده چه هر حال علاق تکیده اونجا نیده بی هر مشخص نیست، دخترها و پسرها میتونن به هر حال موسیقی که علاقه داشته باشن یاد بگیره. زمرا با همه گولشیم شاگر نیست اینو خدیر خان فضیلی داره تو وای چه یعنی در تا در جوانی و برخ گرزیدنه موسیقی بیار باب سر استاشنایی اتا کالا نه کالا اور بندی وطل ستا پا جوان که وز موسیقی سمر ارزخت لری؟ موسیقی قسمی که شما هم گفتین یک بخش مهم از زندگی ما است. این باعث شد که از وقتی که من موسیقی کار میکنم احساس من بلند شده، یعنی من میتونم از هر چیز، یک حادثه یا یک بیرون خانه، هر چیز که من میبینم خیلی خوب الهام میگیرم و میتونم داستان نوشته کنم و یا شعر بگویم. موسیقی باعث شد که من علاقه مندیم به نوع زندگی بود، از طفولیت دوست داشتم نوع زندگی را، ولی تا زمانی که موسیقی در زندگیم نبود من نتانسته بودم چیزی بنویسم. از وقتی که موسیقی کار میکنم میتونم داستان نوشته کنم و یه برکت موسیقی است که بیشتر احساس مرا بیشتر ساخته. در نغمه دی چه غنگوله؟ ما دی تارو تا کتلی دادی دو تارو که غنگوله که پدریو که؟ نه خیر، در سه تار است که رباب سه تار ملودیک داره، در هر سه تار نواخته میشه. یعنی هر ایوه نغمه پدری تارو که غنگول که؟ بله، به هر سه تار نواخته میشه و از سیم که بجگی میگن از یام استفاده میشه. بعض وقت در نغمه دی سیم تا چی وی؟ بجگی. بجگی خواه. بعض وقت مشترک با این یک جا کار میشه. دیدی ربابونی جوڑه اول بیاته است در امکانات هم سنگه که دلتا پا کافی اندازه لره در طول موسیقی حالا در افغانستان رباب سازی داریم که رباب میسازن، سالنه رباب سازی هست و در پاکستان هم ساخته میشه، اما با کیفیتی که رباب در افغانستان ساخته میشه و قسم نیست. لیدون که د خبرونې دوه برخې تاسې ولیدلې او هغه میرمنې چې هغوی غواړي کار وکړي خو هغوی دغه حق ورڅخه اخیستل شوی ده، یعنی که چېرته تعلیم هم کړی، زده کړې هم کړی، خو بیا هم په کور کینول کېږي او تر اوسه زموږ ذهنیتونه دې ته آماده نه دي، یعنی ټول په مجموع کې نه بلکې استثنا لري بعضې کورنۍ وي چې نه لا هم شرایط مناسب نه دي او زموږ لورګانې یا خویندې باید هغه خپل د خوښې دنده چې دوی غواړي تر سره کړي هغې ته زړه نه ښه کوي. خو تر څنګ یې موږ داسې نجونې لرو دا که د فضیلې په شان چې تاسې ولیدله هغه په موسیقي کې کار کوي، یعنې په سنتي ټولنه کې چې موږ دې ته ترجیح نه ورکوو تر څو یو نجلۍ کار ترسره کړي، خو دا نجلۍ په خپله خوښه باندې موسیقي غږوي او هغه د خپلې خوښې برخې ته مبارزه یې کړې تر څو هغې ته ورسیږي. په خپله وینا یې هم چې تاسو مرکه یې ولیدله وویل چې په لومړي سر کې ما ته هم چا اجازه نه راکوله تر څو زه کار ترسره کړم، خو نه، ما هڅه وکړه تر څو دغه څه چې زما حق و هغه مې ترلاسه کړه. نو لیدونکو خو همیشه تاسو په خبرونه کې دا دوه دغه سی بیلګې ګوري چې موږ دغه سی دوه موضوعات تاسو ته وړاندې کوو. نو تر بلې خبرونه چې تاسو په درانه حضور کې ازریږو تاسو په پاک الله سپارو. لاله دلمو مننه.